یو مختصر نظم دی شیخ صاحب چې عبادت خو مزدوري ده د جنت د پاره کومه د دوزخ نه زه ویرېږم یم ما ورګزار نه کي زه د حورو د خاطره دلته نه ګورم تا ته زه د حورو د خاطره دلته نه ګورم تا ته ویم ګناه ده دا ګناه ده بل طرف ته شم حیرانه ده د انسان غوښې خوړل شي د شرابو په نشه کې ورته ډمه په ګډا وي په اخر کې جنتي شي زه په یو دوه کې حیران شم مدې ته تقدیر وایي یو شیبه سر په زنګون شم بیا مې دا سوچ په زړګي شي زه یم چپ ښاغلی کلینه که ملا درنه خبر شو نو په هغه دم کافی بیا په کاڼو به سنګسار شي هسې نه چېرته به دار شي ستا واړه واړه بچي دي ګورې مړه به شي د لوږې بیا واده ستا شي رایاده چې د لوږې نه څوک نه مري بیا د ځان سره په جنګ شم قلندر شم ملنګ شم یو صحرا په لورې لاړ شم د یو غره لمن کې کینم سر کړم ښکته په ګریوان کې تخیل کې لاړ شم بره ویمه دا کوم امتحان دی دا په څه کې شوم راګیره زه په چغو په ژړا شم دې کې یو کس را نږدې کړم د سینې سره یې جوخ کړم ته خبرې چې دا څوک و دا مې پیر و دا مرشد و دا مې پیر و مختصر نظم ودي مدیر صاحب وایي مجنون چې په یو توره شان لیلا مینېدو نو دا خو حقیقت کې په الله مینېدو مجنون چې په یو توره شان لیلا مینېدو نو دا خو حقیقت کې په الله مینېدو معشوق چې په طایف کې په سرو وینو لمبېدو عاشق به نو بیا څنګه په بل چا مینېدو معشوق چې په طایف کې په سرو وینو لمبېدو عاشق به نو بیا څنګه په بل چا مینېدو دا ستا د خولې خبرې وې چې ما په ځان کې رنګ کړې دا ستا د خولې خبرې وې چې ما په ځان کې رنګ کړې دا ځکه خو به هر سړی په ما مینېدو دا راز و که لالچ و که حکمت و که سبق دا راز و که لالچ و که حکمت و که سبق آدم علیه السلام چې په هوا تاویل په ما مین شو تاویل په ما مین دا یو مجیب زلمی و په چا چا مین وای سر چې ستا په سینه کیږدي معطر شي سر چې ستا په سینه کیږدي معطر شي د مودو سپیره د څنګ کې بختور شي توره شپه کې ورک معشوق شمس و قمر شي چې نظر یې ناګهانه په دلبر شي او ستا په اسم می لبان مشک و عنبر شي جست شي تان شي دلپذیر قند و شکر شي چې ترتا شي نو کیکرم صنوبر شي چې ترما شي د انګورو نه ډمبر شي چې زمونږ د صلح پیټې په سر اخلي دا سرتیره جنګیالی د سر لښکر شي او که هر څو ستا نه څو چنده معزز وي تا سره چې موازین شي برابر شي او یو څوک ولې له خلوته را بهر شي سم دم خلک په ترپکو شي او تر شي که دې پرانست یو شعر د زلمي واوره سردریاب به د کچکوله را بهر شي صرف په میم مې هم موجونه تر سینې راشي زړه ته په نوم د محمد مې حوصلې راشي زه به یې تاو کړم د مرۍ ځان به منصور کړم په دار که چېرته مخې ته د یار زلفې خورې راشي هره ذره د هغه خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پڼې راشي دلته به هم صدیق علي عمر عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي که د سرې وینې په پړو کې د جانان وینې تای په ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که د سرې وینې په پړو کې د جانان ولیدې تای په ستا د لار په کاڼو به خولې راشي مثلا ستا به رویه سوي همدرده یاره که ستا کوڅې ته څوک په زړه مثلا ستا به رویه سوي همدرده یاره که ستا کوڅې ته څوک په زړه ارې راشي چې بلبلان هم پکې شور کړي مدینه مدینه زما تر کلي دا د کوم ګلاب وږمې راشي بمبی د خپل معشوق له ورشي د مینو لښکر دیدن نه پس د بیا په لوري د کعبې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان ووایي زلمي ته ووایي چې ما ته دې نستې راشي ډېر ماشاءالله